बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट नन ची जमुन कम टॉपिक ते आगा ची मंगा केमिकल फार्मूले ची गमदा मतलब द दी रूल से दी और दा संग लिकल वाड़ी लगा ज्यादातर स्टूडेंटान ची गम दी पदी बाने रटी हुई आगो पदी नफुईगी ची केमिकल फार्मूले ची गमदा आगा संग लिकल वाड़ी द दी रूल से दी जी कम स्टूडेंट ची गम दे मतलब पेपर की रशी अब या कंप्यूजी नो जमु मकसद दा दे ची केमिकल फार्मूला रूल से दी और दा लिखल है की गी संगा ची कम का स्टूडेंट ला मतलब ची अगला केमिकल फार्मूले ची कम दे नवर जी दा गे रूल्स नो केमिस्ट्री ची कम दा व्या अधूरी दा केमिस्ट्री बाने वा अब या सही न पुई जगह जी केमिस्ट्री के ज्यादातर से यूज़ की गी केमिकल फार्मूले यूज़ की गी और दा गे खपल रूल्स दी नो नन बमंग वाई ची हाउ टू राइट अ केमिकल फार्मूला ची केमिकल फार्मूले ची कम दे आगा संग लिखल की दागी रूल से दी ची आया केमिकल फार्मूले ची कम दे आगा संग लिखल वाड़ी और दा रिप्रेजेंट की गई संगा दी सिंबल से दे नो ऑन ने रूल्स बब की मंग दा हुआ यू ची द सिंबल ऑफ टू एलिमेंट वर राइटिंग साइड बाय साइड इन द ऑर्डर बाय पॉजिटिव आयन फर्स्ट इन द नेगेटिव आयन लेटर दी से मकसद दे دی مقصد دا دے پاولی رولز کی تاس دا وے چ پازیٹیو آیان چگم دی دا باول لکئی او نیگیٹیو آیان چگم دی اغوا پاغی وسی سیکنڈ لکئی فرسٹ چگم دی اغوا پازیٹیو آیان لکئی فرسٹ چگم دی اغوا پازیٹیو لکئی او سیکنڈ چگم دی اغوا نیگیٹیو لکئی چرتا تاسو نیگیٹیو فرسٹ ولی کو اب یو بس دا ولی کو نستاس فارمولی چگم دی اغوا صحیح نہیں اون نے رولز دا وے فرسٹ رولز چی سوڈیم کلورائیڈ تاسو گورے سوڈیم کلورائیڈ NaCl تاسو ته پته ده چې Na چې کوم دی پلس دا به ولیکي او نیگیټیو چې کوم دی هغه په آخر کې لیکي صحیح شو لکه 1 پلس 1 نیگیټیو او نه رولز دا وایي چې پازیټیو آیان چې کوم دی هغه به اول لیکي او لگا اس بل اگزامپل موا کاربن ڈائی آکسائڈ CO2 تو کاربن پازیٹیو دا فرسٹ لکھلے شیئے دے اور نیگیٹیو سیکنڈ لکھلے شیئے دے دغه شانتی منگ بل اگزامپل میگنیشیم آکسائڈ میگنیشیم آکسائڈ چکن دے دو الیکٹران ور کئی اور دو الیکٹران چکن دے آغا سکئی اکسیجن آلاس کئی تاسو ته پته ده چې اونلی رولز کې مونږ څه وي اونلی رولز دا دي چې پازیټیو ساین به فرسټ لیږي او سیکنډ چې کوم دی هغه بیا څه لیږي نیگیټیو ساینس به لیږي که چېرته تاسو نیگیټیو فرسټ ولیکو نو د فارمولې چې کوم دی هغه به غلط لکه الومینیم اکسایډ صحیح شو الومینیم درې الکترون چې کوم دی هغه لاس کوي بدی به سره چې 3 پلس الومینیم 3 پلس او اکسیجن 2 د دې نه تاسو ته دا پته ولګی دا چې پازیټیو ساین چې کوم دی پازیټیو دا فرسٹ لګی او نه رولز دا وایي او نیگیټیو ساین چې کوم دی دا بس دی کی سیکنډ دا او نه رولز دا شو اوس دویم رول څه وایي چې آیا دویم رول څه وایي دویم رول وای د ویلنسی خبره کوي چې آیا ویلنسی چې ګندې اب تاسو تر خې طرف تلې کوي رائټ ټاپ کارنر اف اټ سیمبل صحیح شو تاسو ته څه وایي تاسو ته دا وایي چې لکه تاسو اوس واغستو سوډیم د دې چې کوم خې طرف ته رائټ سایډ ټاپ کارنر په دې باندې بده ویلنسی چې ګندې شو کې دا شن مونږ بل اگزام کلورین ماینس نو دین تاسو ته دا پته ولګی دا چې رائټ سایډ ته چې ګم دی رائټ ټاپ کارنر باندې ویلنسي چې ګم دی هغه شو کیږي که چېرته تاسو دی لیفټ سایډ ته ولګون نو تاسو فارمولې چې ګم دی ابا غلط دی دغه شانتي مونږه بل اگزامپل اخلو لگا د میگنیشیم اکسایډ نو تاسو دویم رولز کې دا وایي چې سچل بکوئی چی رائٹ ٹاپ کارنر چکن دے پائی با سائن لے گی دیس اے رائٹ ٹاپ کارنر باندی با سائن لے گی تا دین اتاف صدا معلوم شوا چی با دویم روز کی دا وی چی رائٹ ٹاپ کارنر بانی چکن دے سکوئی دا غا ویلنسی چکن دے شوکی گی دا دویم روز وی
وس دریم رول سو اسٹوڈنٹ دریم رولز دا وی چی دا ویلنسی آف ایچ آیان براڈ ٹو دا لوور رائٹ کارنر آف دا ادر اینڈ بائی کراسنگ ایکسچینج میتھڈ سیو چی کم ویلنسی چی کم دی پیو آیان باندھی یا پیو ایلیمنٹ باندھی آ وہ با کراسنگ اوور کے سنگا کراسنگ اوور مطلب دا دے لک سوڈیم این اے سی ایل این اے سی ایل پہ این اے سی ایل باندھی تس تو پتہ دا چی دے ون الیکٹران چی کم دے سکے لاس کئی اور دے ون الیکٹران چی کم سے گین کئی اخلی صحیح شو دس تو دا ہوئی پہ دریم رولس کی دا دریم رولس دے تھرڈ رولس کی دا ہوئی چی سچل پک ہوئی کراسنگ ایکسچینج میں تڑ پکو دے دی دا ویلنسی چی کم دا بدل تراشی اور دی دا چی کم دے دا بدل تراشی دی نے بس جوڑ شی دی نے بدا شی سوڈیم این اے سی ایل دس تو پتہ دا چی سین خود سین نو بس صرف ناراضی ہو خبر ہے صرف چکم ویلنسی دا ون بدل تراشی ون لکھ لو تو ضرورت نشتی آو دا سوڈیم چی دل تو وراشی ون ون چکن دی ایسیم کٹ کی اندی لکھلو تا ضرورت نشتا وس منگا دریم روز کی بل اگزامپل اخلو دا چا بل اگزامپل اخلو الومینیم اکسائڈ پدیوان جس دی دے درے الیکٹران چکن دی لاس کئی آو اکسیجن چکن دی دوا منگ سو وی چی دا دی دا سین بدل تراشی او دی سین بدل تراشی سائن مطلب نہ دے ہو دا ویلنسی چکم دے کراسنگ ایکسچینج وہ کہ تاس تا مین پوائنٹ جو سائن پازیٹیو نیگیٹو تا رات لرو تا ضرورت نشتی کم لفاظ کم ویلنسی 3 2 ان دا برا سکی چینج کی لکا الومینیم چکم دے دا 2 ہو بسی راگے او اکسیجن چکم دے دا 3 بدل تراشی اوکے سٹوڈنٹ وہ زمون گا بل اگزامپل آخو پا دریم رولز کی چی تاسو پا سمجھ کرائشی میگنیشیم کلورائیڈ دا دو الیکٹران چکم سے لاس کئی او دے یو الیکٹران چکم دے سکئی آ گین کئی نو تاس تمنگا دا وی چی دو کراسنگ وکی پا دریم رولز کی دا ون بدل تراشی او ٹو چکم دے دل تراشی وہ صرف ویلنسی ویلنسی مطلب سے دے چی سب پدا ویلنسی چکم دے سے کی گی آغا با ایکسچینج کی گی آغا بزی سائن تا ضرورت نشتی لکا میگنیشیم منگو آغستو ون را گئے ون لے کرو تا ضرورت نشتی او سی ایل ٹو را گئے دا ٹو چکم دے دا ٹو دا دل تا را گئے صحیح شو دیزی تا را گئے دیتے سوئے دیتا ہو یہ کراسنگ ایکسچینج میتھڈ دا گا شانتی منگا بل اگزام پر آخو با دریم رولز کی چی کیلشیم کلورائڈ 2+ او 1-. یاد ہے وہ کیلشیم کلورائڈ دے دو الیکٹران چکم لاس کئی اور دے یو الیکٹران چکم دے آغا لاس کئی دینا بسوشی دینا براشی کیلشیم ون آگ ون لکھل تو ضرورت نشتی اور کلورین چکم دے آبا ٹوشی سنگا منگا دا ہوئے چی دو بسیب خپل دا ویلنسی دا ٹو چی کم دے دا با دیز تراشی او دا ون چی کم دیز دا دریم رول سو ایک کراسنگ ایکسچین میترن آئی تین چی تاستا و سمجھ کر آگلے سلورم رولز دا وی چی اپ دا ویلنسی سیم چی کلا ویلنسی چی کم دے پا یو کمپاؤنڈ باندی یو ایلیمنٹ باندی چی کم دے آگا سیم ہی بیا بسی کل کو دا با آفسیٹ کی گی نو آئی لکلو تا ضرورت پا نہیں لگا سنگا سلورم روز کی دا وہی لگا این اے او سی ایل این اے بعد میں ون الیکٹران سی ایل چی ہم دے ہوں نو اس پر تاس تو دا وہی چی بدی کی این اے سی ایل چی کل آ پازیٹیو سین راشی یا نیگیٹیو نو دی لکلو تا بیا ضرورت نشتا وہی ولی زکا چی پازیٹیو اور نیگیٹیو چی ہم دے ہو بل کینسل کئی نو دی لکلو تا با ضرورت نہیں سا دی دا کم ویلنسی چی کم دا نو دے چکے لکھنے دا اف سیٹ بیسے سیم ویلنسی نو دا بیسے دا کھنے اف سیٹ دا لگا سنگا مانگا میگنیشیم اکسائڈ والو 2+ 2 نیگیٹیو نو دینا بسا چی میگنیشیم اکسائڈ زکا چی 2 لکھلو تا ضرورت نشتے زکا چی دو پازیٹیو اور نیگیٹیو سین چی کندے سکے پازیٹیو نے دے یو بل ختمائی دا سو دا سلورم رولز ہوئی وس پنزم رول سے ہوئی فنزم فائف رول سے ہوئی فائف رول دا ہوئی چی ایف آیان
the combination two or more atoms which are called radical, which are dvo ya dvo na siwa chikam de pa yo ayan bandi ya pa yo atom bandi te da chikam de se siwa shin we have sangai the net charge chikam de are like a sulfide show phosphate show the di char ta so example dar kai laga sanga example da de five rules ki aluminium सल्फाइड तो सुगस्तों सल्फाइडो परिवहन थ्री प्लस दे आओ परिवहन दे माइनस टू दे सरोरम रूल्स फाइव रूल्स की तस्त दा वही लगदा फोर रागल ले वस यदि पोर सरोरम वो सको लगदा थ्री हो बदल तराशी खुदा टू लग संगा दा बदिस लिखल वाड़ी ची एल्यूमिनियम दा टू ची गम दे दा बदल तराशी आओ एस दा फोर बखबल से او دقه 3 چې کوم دی د لپاسه 3 دیو سه دلته بریکټ کې ولګي دا پینزم رولز وي دغه شانتي مونږه بل اگزامپل اخلو د پینزم رول بل مګنیشیم سی او 3 پی 1 2 نیگیټیو او 2 پازیټیو پینزم رولز کې صرف تاسو دا وي تاسو دا منشن کوي چې آیا د 3 سره به تاسو کوی کوم دا 3 چې کوم دی سره به تاسو کوی دا تھری بہ دے ٹو سر ملٹیپلائی کوئی یا پلس کوئی دس ان شکے دے خود صرف پدا پا بریکٹ کی لے گی ڈیر اسٹوڈنٹ مدا مائنڈ کی راضی جی دا با پلس کی گی نگیٹ کی گی یا وہ ملٹیپلیکیشن کی آئی تھن دس ان دا اگر میگنیشیم نو تس تو پتہ دا چی دا ٹو چی گم دے راہ والا دلتا صحیح شو سی او تھری دا تھری چی گم دے بخ پل سے لگوا اور دا ٹو چی گم دے دس بریکٹ کی لگوا پنځم رولس کې موږ تاسو ته بل اگزامپل درکو چې تاسو د مایند چې کوم دی کلیئر شي موږ مقصد دا چې موږ تاسو کانسپټ چې کوم دی هغه کلیئر کو رټي مټي مو چې بس تاسو کانسپټ کلیئر چې فارمولا کیمیکل فارمولا جوړول څنګه او لکه تاسو وایي چې سلفائډ چې کوم دی سه فارمولا رټي مټي وایي چې هایدروجن چې کوم دی یا اکسیجن د واټر سه فارمولا د ګلوکو د سوډیم کلورایډ د تاسو رټي کړي آی تھنک پیپر کې راشي پیپر کې به تاسو ډیر زیات مسائل اوس موږ بل اگزامپل اخلو फाइव रूल्स की एल्यूमिनियम पी ओ थ्री और थ्री पॉजिटिव उस गोर ही ची द थ्री चिकन दे बदलता राशि और फी ओ फोर पखपल से बोलेगी और द थ्री चिकन दे दबसे कीगी द बदलता हो यो मेन पॉइंट दा दे चिपदी क्रॉस کراسنگ ایکسچینج کے بس سائن وہ سر نہ لگا دلتا نگیٹیو دے یا پازیٹیو رات لو تے ضرورت ہم نشتا صحیح شو لگے جی پازیٹیو نگیٹیو بل کینسل کئی دا شانتی منگ بل اگزامپل اخلو ایلومینیم دا فائف رولز دے ایس او تھری ٹو مائنس تھری پازیٹیو نوس گو رہی دا پسنگوشی ایلومینیم دا ٹو چکن دے سے کئی टू दिलता राव दर्शन एस ओ थ्री पखपल से बोलेगी द्री पखपल से लेगी और दा थ्री चिकन की दिलता राव दिनजम और रूल्स की वही आई थिंक जी तस्त पर आ गई तस्प पेपर की अंदर कन्फ्यूज की गई जो फार्मूला हाउ टू राइट फार्मूला ची तस्त चिकन दे फार्मूला हाउ टू राइट अ केमिकल फार्मूला चिकन दे दसो سنگ جوڑول شی رٹی منڈو تا ضرورت نشتا اونلی رولز کی دا وی چی پازیٹیو سائن بچ گم دے آغا فسٹ ولے گی پازیٹیو او نیگیٹیو چی گم دے آپ بات کی لے گی او دویم چی گم دے ویلنسی دے ویلنسی خبر تا ستا دا کے چی خط رب تا رائٹ ٹاپ کانر دا چی گم دے آغا بات لے گی صحیح شو دا دریم رولز کی گم دے ویلنسی چی کلا ویلنسی پا دریم رولز کی تا ستا دا وی دریم رولز کی سو چی کراسنگ ایکسچینج میتھڈ وکوئی بس لورم رولس کی چکن تا است سو وی چکر ویلنسی سیم ہی اف دی ویلنسی ار سیم وی ہیو سو گو دے اف سیڈ ناٹ رائٹنگ ناٹ ا ریٹن تی لکھلو تا ضرورت نشتی اف انزم رولس کی دا وی چپ ایان باندے چگم دے یا وی فری ریڈیکل کی بو نا یا بو